یو سو شعرونه دی وای زړګي زما سینه کې بغاوت کوي لګیا دی زړګي زما سینه کې بغاوت کوي لګیا دی او بشرم په بشرم حکومت کوي لګیا دی زړګي زما سینه کې بغاوت کوي لګیا دی بشرم په بشرم حکومت کوي لګیا دی او یو سو د مکر اوخ کې دسترګو نه بهیږي یو سو د مکر اوخ کې دسترګو نه بهیږي او زما په سرو نهر سیاست کوي لګیا دی یو سو د مکر اوخ کې دسترګو نه بهیږي او زما په سرو نهر سیاست کوي لګیا دی او چې سوري ته هم ته د نفرت په نظر ګوري چې سوري ته هم ته د نفرت په نظر ګوري او هغه سړی دستا په سر غیرت کوي لګیا دی او یو شعر دی وین سوچ په باندې وکای سیدا سیدا وکنه دا وی هر یو مارے کای د پختون سر تر اوړي هر یو مارے کای د پختون سر تر اوړي او پختون سره به کچ محبت کوي لګیا دی وی هر یو مارے کای د پختون سر تر اوړي او پختون سره به کچ محبت کوي لګیا دی او وی هم دے دے چې کلی کې د شر بوټه کرلې هم دے دے چې کلی کې د شر بوټه کرلې او جرګه کې چې خبرې د الفت کوي لګیا دی او وی چې پزړه باندې دی یو سدي په خپل سره بل سوای پتا خو خپل وجود هم شهادت کوي لګیا دی ونه وی پزړه باندې دی یو سدي په خپل سره بل سوای پتا خو خپل وجود هم شهادت کوي لګیا دی وی چې زیر زری ګوري زیر زری موږ ور باطن ته نظر وکا په ظاهر چې ورته ګوري عبادت کوي لګیا دی وی دی وخت چې په هر جبر باندې ځان ته ټټ نه کړي دی جبر دی وخت چې په هر جبر باندې ځان ته ټټ نه کړي او خاکسار د هغه سترګو تلاوت کوي لګیا دی مننه دی ډېره مننه او یو دوه شعرونه به نور تاسو وایم دا تازه غزل دی بلکې بیګا مې لیکلی دی تاسو ته به داسې ووایم چې بالکل ځوان دی زلمی دی وی په تور ماښام کې مې وړو بچو ناتار جوړ کړی په تور ماښام کې مې وړو بچو ناتار جوړ کړی او سپیرو نهرو مې په کور باندې یلغار جوړ کړی وی دا ظلم نه دی چې پیسہ په جیب کې یو نه لرم دا ظلم نه دی چې پیسہ په جیب کې یو نه لرم سرمایه دار راته د کور خوا کې بازار جوړ کړی وی دا ظلم نه دی چې پیسہ په جیب کې یو نه لرم سرمایه دار راته د کور خوا کې بازار جوړ کړی او په مخاوریز مړی خو جوړه شي تختای په خار کې په مخاوریز مړی خو جوړه شي تختای په خار کې چرته مزدور باندې هم چرته چا یادگار جوړ کړی او مل یو شعر دی وی ته حسین سشوی چې ټول کله دې په سر اخسته وی ته حسین سشوی چې ټول کله دې په سر اخسته وی اشنا تا ای تا خو اشنا د مینې نه کاروبار جوړ کړي دا شعر دی لیکلې مې پورا نه لیکو مننه بخنه مغواړم او وی چې دا خاکسار خپل شعر به یاد کړي په خپل ځان خو خاکسار هر وخت کستای مطلب هر شعر یا ځان یاد امام پکې ځان یاد کړي وی چې هر سخت تا مدام لکه د غر ولاړ وی چې هر سخت ته مدام لکه د غر ولاړ وي چې کوم خټه نه خالق تا خاکسار جوړ کړي مننه او یو بل غزل موایم کو تاسو اجازه وي دا خو یو اشاره ته کوڅو په باندې پويږي کنه و یاران د چرګو د باز سره پرواز نه کوي یاران د چرګو د باز سره پرواز نه کوي چې خوري مردار نو خو نه د باز نه کوي او د کلی پیغله کې شوخی او مستی دواړه شته دي د کلی پیغله کې شوخی او مستی دواړه شته دي په حیا مړ شي خو د بل د کور انداز نه کوي او وی ته د به سو خلق سو غاړي چې سر خو غوي ته د به سو خلق سو غاړي چې سر خو غوي او مړی دی مړی مړی هیڅ کله आवाज نه کوي وی ته د به سو خلق سو غاړي چې سر خو غوي وی مړی دی مړی مړی هیڅ کله आवाज نه کوي چې په اخلاص او په لباس کې فرق نشي کولی چې په اخلاص او په لباس کې فرق نشي کولی نو هغه خلک ته خبرې هم په نیاز نه کوي او دا د مطلب یاران دي نور پچا کار نشته دي دا د مطلب یاران دي نور پچا کار نشته دي دا هغه خلک ته د خپل پردي لحاظ نه کوي او وی هغه خاکسار د کلی لاړو کیسه ختم شوله هغه خاکسار د کلی لاړو کیسه ختم شوله هغه ته وایا نور په خپل حسن دي ناز نه کوي میرا مننه جی مهرباني مهرباني